دویم چې رحمت ممدوحه دی دا په هر یو مؤمن باندې لازم دی چې د مؤمن انسان په زړه کې به رحم وي په انسانانو باندې په مخلوقاتو باندې په غریبانانو باندې حتی چې په حیواناتو او په بوټو باندې چې د یو بچا فصل دی او بوټی دی په هغې باندې به ستا په زړه کې رحم وي شفقت به وي رقت او رأفت به وي نرمي به د پکې ځان نه به سختزړی او بدزبانه انسان نه جوړی. علامه ابن القیم رحمه الله فرمایلی دي ان الرحمة صفة تقتضي إيصال المنافع والمصالح إلى العبد. هر قسم مخلوقات ته بستا د طرفه نفع رسي فائدہ برسي داسې نه دی بلکې په دې کې ترحم دی رأفت پکې دی نرمي پکې ده شفقت پکې دی د الله رب العالمین په مخلوقاتو باندې که هغه کاڼی دی او که بوټی دی او که انسان دی او که مرغه دی که هر قسمه حیوانات او د الله رب العالمین مخلوقات دی په مخ د ځمکه الله ذکر الله په سورة فاتحه کې ذکر کړي دي الرحمن الرحیم. الله رب العالمین بے حد مهربانه او همیشه رحم کوونکی دی. تفسیر بغوی د عبدالله بن عباس نقل کړي دي وی فقد سمى الله نفسه بهذين الاسمين المشتملين على صفة الرحمة. الله رب العالمین خپل ځان په داسې صفات او اسمونو باندې مسما کړی دی چې هغې ته رحمت ویل کېږي. رحمت عامه د رب العالمین په دنیا کې الله دونه مهربانه دی. یو کافر دی سهار نه ماښامه پورې وخوره وڅښه په ټک یې مونځ هم نه کوي الله رب العالمین پرې رحم کوي. الله رب العالمین فرمایي محمد رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم چې دی د الله رسول والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم. ای مؤمنان چې د سره دي کنه کم صحابه هغه داسې انسانان چې د کفارو په مقابل کې سختزړي دي خو په خپل مابین کې ډېر رحم لري د یو بل په خپه کې ازغې نشي ګاللی. مؤمن دې ته ویل کېږي چې هغه په بل مؤمن باندې خفه کېږي په هغې به شفقت او ترحم راځي په هغې باندې به نرمي کوي په هغې باندې به خفګان. نبي صلی الله علیه وسلم معاذ رضی الله عنه سره مخه کوي ورته وایي چې معاذه ته چې بې راځې مدینې له زه به نه یم اوس خو ځي دعوت له ځي سفر باندې دی زما دا یو وصیت ځان سره واوړه هغه دا دی چې اتقي دعوة المظلوم ځان د خیرو د مظلوم نه وساته ولي فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. ځکه د مظلوم د خیرو او د الله په وړاندې کومه پرده نشته چې لاس یې د پسې پورته کړه الله به دې هلاک او تباه. ابن عاشور وایي دا صفت د رحمت او د شفقت یې ځکه خاص لأن ذلك أشرف صفاتهم بعد الإيمان. ځکه دا د مؤمنانو یو عظیم صفت دی د شرافت او د عزت والا